او د دې ځمکه د نیچر او د دې ځمکه د فطرت سره مطابق دین هغه اسلام. غیر اسلامی فکر دا د انسان د نیچر او د مزاج مخالف. شیطان دا ویلی و الله تعالی ته چې ولا امرنهم فليغيرن خلق الله. نو راشه د انسان د مزاج د حیا لري دا ستو فکر د شیطان اولنی گزار په انسان دا چې د سترګونه حیا لاړ شي. دا د سترګونه لا حیا ختم شي. دغه پیغمبرانو هر پیغمبر قوم ته دا تعلیم ورکړي کہ اذا فاتك الحياء فافعل ما شئت. تصور ده طول نظام ده حياء روان ده اولنے نقطہ چې په دې ځمکه کې او د دې ځمکه د نیچر او د دې ځمکه د فطرت سره مطابق دین هغه اسلام. د انسان د نیچر او د انسان د فطرت سره مطابق دین هغه اسلام ده. اسلام چې دے دا د انسان د نیچر او د مزاج سره برابر دی. غیر اسلامی فکر دا د انسان د نیچر او د مزاج مخالف دی. او هغه خلق به د غیر اسلامی نظریات قبلی چې کوم د کوم خلقو نیچر او مزاج هغه الټه شوی. د دې وجه نه د شیطان اولنی کار دا دی چې شیطان څه کوي. شیطان دا ویلی و الله تعالی ته چې ولا امرنهم فليغيرن خلق الله. زبا دے انسانانو تا حکم و کم تعلیم بولا ورکم دی با پوئی کم دیتا با سبق ویم دیتا با دا سے پتے پڑاو کم چے فلا یغیرن خلق اللہ. دی با دے انسان نیچر بدل کی چے دے انسان نیچر او دے انسان مزاج او خوی تر سو پورا نہیں بدل کرے ترگا پورا دے دے اسلام نناوڑی دا دے خوی او دے مزاج او دے فکر بز بدلوم دے دا پا چے دے خوی او دے فکر او دے مزاج دے خپل فطرت مطابقی نہ تو بانے بیا بدا اسلام خبر درست لگی بیا دے کفر اور بدین خبر بڑا درست نہ لگی دے اگر تمبئی بیا خدا دے مزاج بدل کا مثلا دے با مزاج کے حیا دا نراش دے انسان دے مزاج دا حیا لری تا ست پد در شیطان اولنے گزار پے انسان دا تیرے در استر گونا حیا لالش زکہ جے آدم علیہ الصلوۃ والسلام بانے چکم غلطی اوکڑا دا اگے نتیجہ دا وجہ دا ستر کلاو شو ان دا بنیادی خبر دا چھے شیطان دا انسان پدے دماغو کے او داغا پدے فکر کے دا سے نظریات او دا سے خبری ورہ چھے چھے داغا دا سترگی نا آگا نم وچ شی داغا دا سترگو نا دا حیاء ختم شی دکھا چھے پیغمبرانو ہر پیغمبر قوم تا دا تعلیم ورکڑے چھے اضافاتک الحیاء ففعل ما شیتا آگا شیئے چھے سڑے دا گناہونو نا بندی آگا شیئے چھے سڑے دا خپل حق دا اغستو او دا بل حق دا ورکولو بانے آمادہ کئی او د بل د فریضه او د بل د ذمہ داری په ور ادا کول او آماده کی او د چا خبره ته د غوږ اخودو او د چا د حق د ادایګي او تصور نو هغه شی بنیادی ته ورسو شی دی چې حیا ده. نو اولنی شی چې د انسان د سترګو نه شیطان ختمول غواړي نو هغه حیا ده. تاسو ګورئ د ټول نظام د بې حیاۍ چې روان دی دا دې د پاره روان دی چې د انسان مزاج تر سو پورې او د سترګو نه تا حیا نه ختمه کړي ترگ پوری دا اسلام خبر خور دا پا دماغو کی رازی خود کفر خبر دا پا دماغو کی نرازی دا بے حیاء کی دا تا اس تا پتا دا چی پا دی یورپ کی چکم بچول تعلیم ورکی ورکوٹی ورکوٹی معشومان دا پرامرے دا سکول معشومان چی دی اغیتا موی تا پزار کی سلف کنفیڈنس پیدا کا تا دا مو آئے زمان پلار سواری تا دا مو آئے زمان مور سواری تا دا مو آئے زمان معاشرہ سواری تا دا مو آئے زمان پا دی خخ کارم تا پا دی ببت کارم زما پلار دا وی زما رور دا وی زما نیکه دا وی زمون د کلی خلق ته دا پرې را تاسو غواړي یعنی ته وایې چې هغه ماشوم چې هغه لا د دین هم نه دی خبر چې فکر څه ته وایي نظریه څه ته وایي عقیده څه ته وایي صحیح څه ته وایي غلط څه ته وایي او په هغه کې ته دومره یو کانفیډنس پیدا کی او هغه په ځان باندې دومره ته پر اعتماد کی او د ځان په باره کې هغه دومره دوکه کی چې هغه وایي چې زه چې څه غواړم بس ټیک ده کنه څه خبره کوي کنه ته ته یاره دا کار پدې یورپ کې کتا سره چرته چا سره واسه تر اغلی یو عام بچی ته وې یاره بیٹا دا چې کار کې دا ته ټیک نه کې ناغه وې غلې کې نو اٹ از مای اون بزنس دا ما خپل ذاتی معاملہ دا نو ما په کار کې کار نه خپل کار کې کار لرا خپل لیمټ خپل حد کیو سیګا دا څنګه چې هغه په دماغ کې دا ور چې شو پوره ورته دا خبره په دماغ کې وروا نه چي چې ته په خپل ځان اعتماد پیدا کړه نو شیطان خبره وداغه په دماغ کې څنګه کېنه دا د دې د پاره ته دا خبره کوم چې ته د اسلام په دې نقطه نظر باندې خپ په کلا او سینا په کلا او دماغ باندې ته په دې پوه شي چې د اسلام نقطه نظر دا نه چې په دې کائناتو کې په دې ځمکه د ټولو نه بنیادی شی اصلاح وا د دې ځمکې بنیاد اصلاح
ددیزم کے فطرت او د انسان فطرت صالحیت و صلاحیت و صالحیت و ددیزم کے فطرت گناہ نو ددیزم کے نہ د پیدا انسان فطرت دا اللہ نہ بغاوت نو ددیزم کے نہ د پیدا انسان فطرت دا اللہ نہ فرمانی نو دا بیا رست دا خبر را پیدا شو اس تو دا ہوا ہے چکم شے رست را پیدا شی اگا اصلی او چکم شے دا اول نہ پیدای اگا اصل اصل اگئی چ دا اول نہ پیدای رستنے شے جرازی اگا زنگی یا لکہ خیرے دا اصل لے او کہ صفائی اصل لے.